دراندو سانو ستړي مشي ستړي مشي او خره غلاس د سپوږمۍ پروګرام ته زفرشتال می بیا هم ستاسو په چوپړ کې مهیله ده چې تاسو ټول روغ جوړ او خوشاله اوسئ او د صحت په جامو کې اوسئ او دې سره د کورونا د ویروس نه تاسو ټول د خپل کورنۍ سره په امان کې اوسئ. دران دوستانو ډیر ځانو ته خیال ساتي ځکه چې دغه ورځې ډیر سخت ورځې دي چې مونږ او تاسو په ګډه سره تیرو. کوشش وکړئ چې نظافت مراعت کړئ، کوشش وکړئ چې د کورونو نه چې کار نه لري بیرون نه وځئ، ځکه چې که تاسو بیرون ووتلئ خدای نه خواسته که دغه ویروس د ځان سره کور ته راوړئ نو خپله کورنۍ هم تاسو د دغه ویروس سره مواجه کوئ. نو دران دوستانو بیا هم سپوږمۍ پروګرام دی. حشمت جان هم ما سره په خپرونه کې دی، دونه ناز کړی دی ولاړ دی، نه پوهېږم ولې ولې داسې نازدانه ولاړ وي. حشمت جان درست در قدم اول ما سلام های خود تقدیم میکنم. خدا کنه که جور و صحتمند و سرحال و در کنار فامیلایتان خوش و آرام باشید، از مرض و کرونا در امان باشید و صحت و سلامتی شما را از درگاه حق تمنا دارم. سلامت و صحت حشمت جانم. نو کله چې ما خبرې کولې او چې کله خبرمن تم راغله به ناز ذکر یو دا ولې نه ما تو فکر کردم که حتما عکس میگیری، سعی کردم که موبایل تو گرفتم گفتم عکس میگیری، ما عکس کردم دیدم که پیش اومدی که عکس هم میگیری. حشمت جان او چې نن بیا په خبرونه کې مونږ تاسو چم تو که ځکه چې مونږ هر ورځ چې خبرونه در ازو ته من ام دغه ته په مړه ګډه ډوډۍ خورو، نور په کور کې مونږ ته ډوډۍ نشته، بعد نه چې زو به قرار ویل کیږو. خب باید ته امی جنان بخوری و به می خاطر ما به خودت قضا اومدم میسازم، نه تنها به خودت اومدم میسازم، یک میهمان نباشه ولیک بر ما اومده بسازم. میهمان خود ضرور است، اگر میهمان نبه کدام روز میشه که میهمان آمدنتون را از طریق اسکایپ هم روش صحبت کنیم، باز ما برای خودت حتما وعده میکنم که چای آماده میسازم. چای آماده میسازی بابا؟ یگان کس یگان متوجه باشی که یگان چیره یاد داری داشپزی، میگه چای پخته کردم میتونم. چای پخته کردم میتونم. خانه اشمت جان خودت کستی تو چه دیر آشپزی دی؟ ماشاءالله دیر خدا و دیر که خواړه چمتو کای او بلا بل خواړه چمتو کای او خا دیدن مسئله سوسو. امروز می خواهیم که بامیه آماده بسازیم. بامیه. بله. بامیه را کی زیاد خوش داره؟ بامیه را خب معلوم است که خودت چون در رمضان روزای جمعه خواه امروی ما در برنامه می بودی با شب مسج می کردی که بر ما صبح بامیه پخته کنی. بامیه پخته کنی خواه. تر صحیح را تو وید چه زخوی از ما از دادی؟ بامیه کور که چم تو کنم خب بیا هم غوارم چه تی تر صحیح را تو وید شاید تر صحیح لکس فرق و که خوان که لا نور چه بدلن راش چه نور مزدار پا کور که چم تو کنم ازو. خب طرز تهیش به چندین دین رقم پخته میشه، خب ما یک شکل امروز که پخته میکنم او قدر لوابدار و قدر چیز آماده نمیسازم. اول بامیه را در روغن سرخ میکنیم، بعد از کرایی کشیده کچالو ما هم میخواییم کم راش اضافه کنیم، کچالو را هم خرد خرد توته میکنیم، کچالو را هم سرخ میکنیم، کچالو را هم در کنار بامیه میکشیم در یک قاب، بعد پیاز و سیر و اترک یکم سرخ میکنیم، یک دانه رومی هم اضافه میکنیم، و مساله هم چنان مساله بسیار ضرور است که مساله سبزی اگر شما داشتین مساله سبزی اضافه کنین، بامیه بسیار مزه‌دار یک بامیه آماده بشه. میتونین که باز به مو شکل که ایر آماده ساختیم با مو قرمه که آماده ساختیم پس بامیه را رو با کچالو بالاش اضافه میکنیم. باز اگر شما خوش داشتین میتونین که از لوبیا، از مطر، از جواری، از نخات، از هر اون چیزی که شما بخواین میتونین که استفاده کرده هم بالاش اضافه کنین و پنیر میتونین هم چنان داش اضافه کرده. و ما امروز میخوایم که بسیار مقدار کم پنیر داش اضافه میکنیم که هم رنگ غذای ما خوب شوه، هم غذای ما یک غذای صحی و مقوی. ډیر زیات مننه حشمت جان، خپل کار ته دوام ورکم. نو زما دعا همیشه در سره ده. او مننه، سلامات اوسئ. ښه ځوان دوستانو، نن بیا هم مونږ په خپرونه کې درون شخصیت او د احترام وړ شخصیت میلمه لرو په خپرونه کې. ځان سره محترم جنرال صاحب عبدالواحد طاقت، پخوانی جنرال او اوس برحاله سیاسي شنونکی. نو د طاقت صاحب څخه هیله کوم چې خپرونه تر راش. طاقت صاحب ستړي مشي او ښه راغلاست خپرونې ته. سلام علیکم، تاسو ته ښه ورځ غواړم. مننه، تشکر. داسې زم غوښتی یم، مېلمه کړی یم نن دې خپرونې ته، سپوږمۍ خپرونې ته، شمشا تلویزیون د ټولو کارکوونکو نه او تا درنې کوربه نه او د ټولو نه ډېره مننه. او تاسو ته ټولو ته سلامونه او ښې هیلې، او د شمشا تلویزیون اورېدونکو لیدونکو ته هم سلامونه او ښې هیلې. هیله داسې ټول د جګړې شهیدان خدای وبخښي او ټپیان روغ رمټ شي، او د کورونا ناورین نه افغانان او د نړۍ
ټول مخلوق د لدې کورونا له وبانه په امان کې وي او دا وباد خدای نور له نړۍ له مخ نه ورکړي. امين. سلامات اوسئ، ډیره زیاته مننه طاقت صاحب. د جنرالي دغه رتبه مو کله واخیستله او دغه ستاسو تخلص چې طاقت دی، دغه ستاسو تخلص ولې طاقت تاسو انتخاب کو، ولې کوم بل څه تاسو انتخاب نه کړل؟ بیا هم د لوی خدای په نامه مننه تاسو. طاقت به ول درته ووایم، طاقت کله زه چې د 1450 کال د ثور د انقلاب نه وروسته ثور نه مخکې زه بندي وم په اخر وختو د داود خان، مونږ یو طرحه د اساسي قانون طرحه وړاندې کړې وه، هغه د روزنامې په حیث مونږ توضیح کوله په دفاترو کې، په هغې کې مونږ یو څو کسه ملګري ونیولو او زه بندي وم. خو ملګری نور احمد نور چې د کورنیو چارو وزیر سه وروسته د انقلابه اولین کار یې دا وکړو چې زه یې له بندیخانې وایستلم توقیف نه، او د هرات ښاروال په حیث یې وټاکلم. هلته یو درې میاشتې د ښاروال په حیث مې کار وکړ، بیا بالاخره یو بل څو ښاروال سه زه د اطلاعاتو کلتور د رئیس شولم په هرات کې. د اطلاعاتو کلتور کرکټر دا و چې ما مقاله ولیکله، سر مقاله د اتفاق اسلام د ورځپاڼې لپاره سي هغه نشر سي، دوی نه نشروله، ویل ته تخلص نه لرې. نو مال بس تاسو تخلص کېدی که نه؟ هر تخلص به سره ته انتخابوو، هغه به یا د ما د نوم سره نه لګېده، یا به د بل چا و تکراري به و، او یا به ما ته خوند رانه. بلاخر هغه وخت کې تخلصونه هم ډېر زیات انقلابي وو، لکه تلاتم، طوفان، تندره او سیلی و. دا تخلصونه خواریکښ او بزګر او جوالي دا مو کې دا تخلصونه مو د مګه یو والي وو، هغه جوالي نومې د په هغه کې غزني کې والي وو، سید محمد جوالي، که ژوندی خدای دې ژوندی لري، که مړی خدای دې وبخښي. نو ځینې داسې و چې نور به څه سور پیدا نه شول، قومي تخلصونه به یې په ځان باندې ښودل، خو هغه قومي تخلصونه د ما نه خوښېدل. نو ما زه ترې ولاړم التار شې تاسو ګدی، هلته یوه نورکۍ وه، هغې وویلې چې دا هغه رئیس ما بسیار ادب ناطاقت یې ناطاق ناطاقته ده، بیا حوصلې ده. بیا نو مولوي صاحب انبري خدای دې غرق رحمت کړي، ما خوږ دوست خو تېر کال مړ شو، ډېر خوږ ویار مې و. مولوي صاحب انبري وویل بس پیدا مو کړو طاقت. بیا نو طاقت اول نه راسره جوړېده، ترې تکلیف ومه، بیا وروسته ورسره بلد شولمه. طاقت د حوصلې په معنا، د قوت او زور په معنا دومره به نه وي، خو کله کله هغه هم کېدای شي. خو دا مې ته وویل چې د جنرالي رتبه مو کله واخیسته؟ جنرالي کله چې بیا د هرات د هغه نه اطلاعاتو کلتور نه را تبدیل شولم په وزارت اطلاعاتو کلتور کې مې کار کاوه، بیاقي د کتاب چاپونو په ریاست عمومي ریاست کې مې کار کاوه، له هغه نه وروسته بیا بندې شولم، بیا لاړم پولي چرخې ته، بیا د اعدام حکم هم را باندې سوی و، خو هغه حافظ الامین ته د موږ 500 دوسیې رسېدلې وې، که هغه هغه شپه نه وای مړ سوی سبا موږ ټول مړه کېدلو اعدامېدلو. هغه خدای پاک وساتلو، د اتم د جدر نه وروسته، شپږم د جدر نه وروسته، په اتم کښې په نم د جدر اخلاص، او بعد د هغه نه چون د دې نه مخکې هم یو دورې دوه دورې وظایف اجرا کړي وو، هغه به هم بیا درته وایم. نو د اتم د جدې نه وروسته ډاکټر صاحب نجیب الله د خاد رئیس، کله چې د خاد رئیس زه د شمال د زون د خاد مسؤول شولم، د یو زون مسؤول وم. بیا وروسته په نورو ولایتو کې مې مدیریتونه جوړ کړل، هغه بیا ریاستونه شول. زه په مزار کې په بلخ کې د خاد رئیس په حیث باندې دوه کاله او درې میاشتې ما کار وکړ. اول ته ډېر مبارزه وکړه، ډېر زیات دستاوردونه لاسته راوړنې لرم، هغه جنه را تبدیل شوم، د وزارت داخلي خاد مې جوړ کړ، هغه نه بیا لاړم مسکو ته، هلته به د درژنسکي اکاډمي وویله، د استخباراتو اکاډمي، هغه نه چې راغلم را وګرځېدلم دوم ادارې کې، هلته رهبري مې په غاړه واخیستله. همدغه دوران کې د جلال آباد جنګ شروع شو، کله چې د جلال آباد جنګ شروع شو نو زه د جلال آباد جنګ ته لاړم، هلته هغه ټول جواسیس کوم وو، یعنې موږ ته چې تور وو په جاسوسي باندې متهم وو د ایسای سره،
دام ټول ونیولې او 1200 نفر په شاوخوا کې دام کابل ته راولېږل. بیا د جلال آباد د جبهې ملګرو قومندانیت هغوی وپتېل او ډاکټر صاحب ته یې شفر ورکړ چې که دی دلته وي ښه ترخې که نه موږ هم درغواړه. بیا نو زه د جلال آباد د جنګ د جبهې یو غړی شوم چې ما په ټولو تصمیمونو کې امضا کوله او بالاخره او د خاد د ټولو قوتونو کوارډینیټر هم یا تشریک مسایې د ما په غاړه وه، د هغوی هماهنګي مې کوله. په جنګ کې تر اخره پاتې شوم. په دې جنګ کې څو وارې راته جنرالي پیشنهاد شوله، ډاکټر صاحب نه منله. ډاکټر صاحب ویلي چې دا هغه پسې تور و چې ده ځینې کسان لګلي خپل انډیوالان چې جنرالان سي در حالې سي موږ اکثره مړه شول. چنارګل شهید سه، بارکزای صاحب شهید سه، خدای دې غرق رحمت کړي. دغسې نور ملګري زخمیان او شهیدان شول. خو بالاخره یو جګړې ته زه لاړم څلوېښتو کسو سره چې موږ دیارلس ژوندي راغلو. هغه جملې نه یو تعداد اوس هم ژوندي دي. دا نور یا زخمیان شول یا شهیدان شول. او هغه جنګ موږ هغه جبهه موږ وویله وم ګټله، که نه دوی هغه ته را رسېدلي وو. میدان هوایي په د نهر یو د دې نهر اخوا ته موږ مخالفینو، دې خوا ته موږ هلته پاکستانیان، دې خوا ته موږ. او په دغه جګړه کې دوه لیواوې د موږ راتښتېدلې وې، لیواوې د ګارد. هغه هم بېرته جای په جای کړې. جګړه مو وګټله. شپې درې بجې وې چې آصف دلاور دې واسکر له ټنډې نه هغه راوشکه او دا نشان دې ما په اوږو یې راورنکلول دوه. او ډاکټر صاحب ته په زاس کې ویلې، زاس یې ودسکوه چې موږ خو جنرال تی که منې که نه منې. بیا ډاکټر صاحب ورته ویلي وو چې د ما له خوا یې چاپ کوي او ورته مبارکي ورکوي. د ما له خوا نه او زه فرمان امضا کومه، قهرماني ورته مبارک کوي، جنرالي ورته مبارک کوي. او دی اعلانو مې نه بیا اعلان نه کړه د هغو ملحوظاتو له خاطره چې مخکې مې ویلي. او زه په عمل ته جنرال شوم. ډېر ښه. نو موږ هم اوس تاسو مبارکي وایو جنرال صاحب. په دې هم راځو خبرې کوو بیا چې تاسو ولې زندان ته لاړئ او هغه متمن قصې لري او هغې باندې به هم خبرې کوو. خو هغې نه مخکې باید دا راته ووایي چې تاسو خو د نظام په برخه کې مو کار ډېر کړی، ډېره تجربه لرئ. دا راته ووایي چې اوسنی نظام څومره توپیر لري له هغه نظام نه چې تاسو پکې کار کوو، په ځوانۍ کې مو پکې کار کوو، څومره توپیر راغلی په تجهیزاتو؟ ما د ټولو نظامونو خوند لیدلی. زه د ظاهرشاه په رژیم کې، محمد ظاهرشاه په رژیم کې دوه کاله معلم وم. یو وارې په خوست کې د غرغشت وبخې د شاري څانګې په ابتدایه کې، بیا د سید کرم په لیسه کې زه استاد وم او هغلته ما بیا مې په معرف کې کار وکړ. یو څو موده بیا لاړم پوهنتون ته. کله چې پوهنتون ته کامیاب شوم، دوه میاشتې وروسته داود خان فیض محمد د ما ملګری و، بیا وروسته وزیر داخله سو. د داود خان سره د ما ملاقات وکړ او ورته ویلي وایي دی هم د موږ سره په دې پروسه کې شامل ده، یعنی په کودتا کې د شپږم د سرطان کودتا چې د شاهي رژیم ملنګ سه او جمهوري انقلاب ترسره سو. او هماغه د ما اولین هغه انقلابي او مصالحانه عمل و چې په مصالحانه قیام کې زه شامل شولم. ما چې نه وزده، ما ډزم نه ده کړی، ما زه ځوان و مړکی وم. خو بیا داود خان ویلې چې پوهنتون به بیا شپې ووایه، بټیکوټ علاقه دار یې کړم په ننګرهار کې. او زه هلته یو کال او څو میاشتې بټیکوټ علاقه دار وم. بیا رالم د چهار اسیاب علاقه دار شولم دلته کابل کې. د هغه نه وروسته وزارت داخله کې د تفتیش عضو وم، هلته مې کار کاوه. چې بالاخره هغې جنه بیا بندي شوم چې مخکې مې درته قصه وکړه، او د انقلاب نه وروسته د ثور د اوښتون نه وروسته بیا را خلاص شولم او بیا لاړم هرات ته. ودلته خو بالاخره دا د خاد وظایف چې ما کوم تر جلال آباد تر جنګه را ورسول، هغه نه وروسته زه چې جنرال شولم، بیا د ناتیومې ادارې رئیس شولم چې هغه معاون د وزیر وي، هغه لوړ مقام د تفتیش ریاست ده. د ټول افغانستان کې مې د خاد قوتونه تفتیشول. یو کال هلته وم. کله چې خوست سقوط وکړ، زه بیا د ډاکټر صاحب په هدایت باندې لاړم پکتیا ته. پکتیا نور د نظام کارول حیثیت لاره کابل دپاره.
او پکتیا که سقوط کړی وای کابل سقوط کاوه. پکتیا ته د خوست قوتونه راټول شوي وو او پخوا چې د پکتیا یې محاصره کړې وه هغوی هم وو. نو پکتیا په ډېر خطرناک هغه کې وو، حالت کې وه. زه د ما سره شپږو اتنه ملګري نور هم لاړل، څوک مې معاونین شول، څوک مدیران شول، او څوک شي. هغوی ډېر په شهامت او په ډېره مېړانه سرښکندنه باندې، که وخت وو بیا به د هغوی نومونه درته وښیم کوم ملګري دي. نه پوهېږم د هغوی به خوښ یې که نه، چې زه یې افشا کړم. نو هغوی موږ پکتیا وساتله، پکتیا نه هم دفاع وکړه، پکتیا یې رانه ونه نیوله. ډاکټر صاحب ملل متحد ته لاړو، حضرت صاحب صبغت الله په تخت کېناست او لا پکتیا یې موږ سره وه. او همغه د پکتیا ولې موږ وګټله، هغه یو اپراتیفي او استخباراتي فعالیت و چې ما وکړ، او په هغه کې زه ډاکټر صاحب نجیب الله شهید تورن جنرال رتبه یې راته راکړله، او زه تورن جنرال په وروسته کې ډګر جنرالي راته پیشنهاد شوله. هغه نو نه پوهېږم چې منظوره شوه که منظوره نه شوه، د هغه نه لا پوښتنه هم بیا ونه کړله او تر اوسه پورې. بعد دغه نه د موږ رژیم له منځه ولاړ، بیا نو نور هغه راغلل، مخالفین د موږ راغلل، په اصطلاح مجاهدین راغلل، د هغوی حکومت و. او په دا پکتیا کې د ما د یو سرباز پزه مې نه نسوله، او نه د موږ نه کوم یو مخالفین نو څوک مړ سه. په صحیح طریقه باندې دلته یو هغه اوس یو انتقال د قدرت، او کله چې منصور صاحب مولوی منصور والي سه د پکتیا، زه د هغه مشاور مقرر شولم. د هغه د مستوفي او رئیس د استخبارات د درې واړو زه مشاور وم، او درې واړو ماته تنخوا راکوله. اته میاشتې مو سره کار وکړ، بعد د هغه نه بیا کابل ته راغلو. بیا د پیر صاحب ملګری وم، ځکه د پیر صاحب او د ډاکټر صاحب نجیب الله تر منځ د ارتباط غړی زه وم. یو وخت کې د مسعود او د ډاکټر صاحب تر منځ هم دا ارتباط ما جوړ کړی و، د دوی تر منځ هم ما دا دوی رابطه ساتلې وه، او د پیر صاحب او ډاکټر صاحب تر منځ هم دا رابطه ما وساتله، او ډېره پاکه مې وساتله تر دا اوسه پورې. او بیا د هغوی سره ګډ لاړم پېښور ته، پیر صاحب دوی سره کله چې دوی لدېژ نه تلل. یو څو لنډه موده د دوه ادارې مشاور وم، د پیر صاحب په سفارش او د احمد شاه مسعود په حکم. نو هغلته مې څو ورځې کار وکړ، بیا لاړم د دوی سره په ګډه پېښور ته، او پېښور کې څوارلس کاله تېر څوارلس کاله بعد دوی راغلي وو، زه بیا وروسته پسې راغلم. او د کرزي صاحب د اولو وختو نه دلته په کابل کې یم، تر اوسه پورې مبارزه کوم، او خاصر سخته مبارزه کوم. دولت چوکاټ کې دوی جای رانه کړ، تعصب یې لاره، همغه د شوروي او د سړې جګړې تعصب یې وپاله، ما ته یې جای رانه کړ. زه نه شوی تحمل کولی، که نه زه پیشنهاد شولم د جلالي صاحب لخوا دوه وارې چې معین ارشد سم د وزارت داخلې پیر صاحب کور کې پیشنهاد ولیکه، هغه کرزي ونه منه، او د کرزي سره مې په دغه باندې ورانه ده. دغه باندې نه، وبخښئ، په ډېرو وجوهاتو مې ورسره ورانه ده، خو یو یې دغه ده. یو یې دغه دی. په دې به بیا هم غږیږو د جنرال صاحب سره. نو د جنرال صاحب خاطرې او خبرې ډېرې خوږې دي، خو اوس باید لاړ شو، لنډه دمه ونیسو، بعد دمې نه بېرته. راغلاست جنرال صاحب ما سره په خبرونه کې دی. جنرال صاحب ماشاءالله ډېر خوږې خاطرې، خوږې او ترخې خاطرې دي، ځکه چې جان یو وخت کې ما ټانکر لرل. ښه، دا میزایل څه دي؟ دا میزایل د مجاهدینو وخت کې. ښه، دا هم ساګون نه لرل، د موږ د یار نه هیڅ چانس نه شو ویلای. اوس په جنګ کې بس غر کپار شو، دا چې څه ټانکرونه وو، څه سامانونه وو، ټول نه وړم. چا وړو؟ دا جنرال صاحب گاوا ده، د موږ وختونو کې مخکې وختو کې. رښتیا وای، رښتیا وای، مخ زه خپله ټانګ چلو. ستا د پښه رسېدل هغه برک نه دا خو داسې سیستم ته جوړ کړی و، که نه چې کله به جنګ ته تلو بیا به اوس سپلای مې ورته جګه ورته وله، بس ډایرکټ مې کاو پکان مې ورښوده، بس ویشتل مې نه مې خپل پرېښوده، نه پردی ته ډېر ظالم وې. نو تا نه خپل دښمن مونږ چا پېژندو چې دا مونږ خپل سره دښمن ده، د موږ په ملک چا خبر نه شوی کولی. اوس داسې ګاونډیانو نه ډارېدل چې چېرته به زه ولیدلم،
بس زر متر بلاری مخکې مډر خام نو دار ته وای چې وسم څو ډاری کنه ډاری وسم ډاری کی خو هغه وخت ډیر ډاری ده خا اوس د چین ډاری اداره ته وای اوس خو د ولکه سیاست مول لري سیاست دمنه چلیږي خبر دمنه چلیږي نو چې څه دا وایم چې دوران نه منم کنه بس خلکو چی خيږي مې نه مني خلک منو او بس بس به چی وای مجبور دي او د مات یې نه چا لفظ نه شي کوي او هو او څوک ډاره چې ته زمالو یم څوک ډاره اوس تا نه ډارم ته خو ته څوک ډاره نه جانکی هغه استمرخیل نسیم کې بیا دی او نه واسه پیا دی جلال آباد زمان دی جنرال صاحب ته وای جنرال صاحب ته یادی ته خو کومه کنه رښتیا وای رښتیا وای از نه ټول کړه چې دی هغه د درون ټاک نه خواته مګه ټوکر مخ اخ کړای دا پښته ده وو هو نه اوس دومره خرابې مې کړې دا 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 بس څه کینو یا اوس دا غره ته وای دومره یو لفظ کړه ته وای ډیر چیغه ما وکړې ډیر پاره مې ده څوک داروي نه تا نه څوک داروي دا وای ګورې زه دې مجاهدینو د وخت کیسه تا کوم کنه ها بس او خزانو جنرال سره څه معلومې اوس خو به زم خلاص شو د جنگ نم خلاص شو درته نم خلاص شو کنه اوس لار ته تاغه وکم زب کومې غته لار شمه هغه شمه تلره ایتو که بامیا پاره کوم بامیا کتی ستې په خوای شي نه خو زه خنه څو کوي خو بس شنو چې خوای بس راش پځې تل ریکا لري کی ګرنه شپځې نه او زه په خزه لاش ته کوم زه کوم ها سین زه ا جنرال صاحب د بسر کې په خبرو کې یو پوښتنه راځي پوښتنه دا چې بحثونه کې تاسو زیات په څلور زره شپږ سوه ټانکونو باندې غږیږي او د دې سره په څو سو تایرو باندې غږیږي نو همداسې په نور اصلو باندې غږیږي په دغه شان باندې بحث کوي دا راته ووایي چې دا بحثونه ولې دومره ډېر په دې موضوعاتو کله چې اوسنی حالت د موږ د نظام ګورو د اردو د امنیتي سکتور موږ د وزارت دفاع د وزارت داخلي د امنیت ملي دغه اوس حالت چې ګورو بیا نو زړه درد کوي بیا رایات سی هغه خپل قوتونه موږ نیم میلیون قوې مسله لرل نیم میلیون د ملیشو ټول ار سره دفاع خو دې ودا ټول ولسونو د موږ په نه په باندې صلاح خسته هغه فرقې جوړې کړې وې مثلا د پکتیا لومړی در اوله فرقه د حاجی صاحب عبدالرحمن خان د کمانډانیت لاندې صدرې غوندونه لرل یو په توتا خېلو کې اوسد کرم کې یو په رودا مزوي کې بل په بالادې کې او بل په ګردیز کې څلور غوندونه او د دې څلور غوندونو نه یو فرقه و چې هغه فرقه ولسی فرقه و د ولس خلق همدا رقم ته د داوود زیاره جا په ایراد کې د امیر سید احمد او په شمال کې د ګل خان او په ننګرهار کې د فردوس خان مومند او دغه د زمانو دا ټول هغه قوتونه او ولسی قوتونه او د انقلاب نه په دفاع کې یا د موږ د حاکمیت نه په دفاع کې راولاړ شوی دا شپږ سوه بالا تیارې موږ لرلې څلور نیم زره چاینا ټانکونه او په میلیونونو درنې او سپکې وسلې په میلیونونو ځکه وایم چې سپکې وسلې بې حسابه سپکې موږ سره ټینګر وو چې موږ ته مخالفینو له لاس راغلي وو لونا سکاټ اوراګان دا ټول په داخرو کې د جلال آباد په جنگ کې موږ ته وسله راورسېده په نوم د علاوانداز عجیبه وسله وه نو دغه ټول چې موږ څه لرل دې ټول سوال بداوي چې باوجود تاسو ولې شکست خوړ موږ شکست نه ده خوړلای د موږ شکست هغه اوس احمد ګل ویلو چې زه په لس ورځو کې جلال آباد فتح کوم بیا په یو میاشت کې کابل فتح کوم او د افغانستان په پاکستان بیرق په ارګ باندې دروم او دا د بنظیر بوټو وختو در حال چې بنظیر بوټو موږ ملګری وو غلام اسحاق خان هم د موږ سره یو د موږ د برلاسي غوښتله هغه بیا دلایل ستاسو ولې څنګه غوښتله هغه بیا درته وخت ضرورت سوایم نو موږ د جلال آباد جګړه سره وګټله در حال چې هغه ته درې فرقې د پاکستان جنگېدلې مخالفین د موږ سره یو ځای ورسره وو د نورو هیوادونو ملتیا ورسره وو درې سوه ژورنالیستان راغلي وو په خبر کې تقریبا درې میاشتې پراته وو چې د دوی فتح وګوري لیکن لاړل هند ته ډیلی ته ډیلی کابل ته بیرته جلال آباد راغله چې موږ دفاع وګوري کله چې موږ د خپل دفاع ورته تشریح کوله دا قلمونه داسې بغاو کوټه کول چې دوه هلکانو جلال آباد وګاټه
او دا جګړه یې وګټله. د جګړې ما تاریخ شروع کړی د جلال آباد حماسه په فیسبوک له لارې نه مې دوه درې برخې مې لیکلې د نورم لیکم دیج تر رسیدلم چې د ډاکټر نجیب الله نقش په دې جګړه کې څه و. هغه ختم سه بیا وروسته د موږ د قهرمانانو نقش په دې جګړه کې څه و، هغه بیل بیل تشریح کیږي، هغه باید ملګري راسره کومک وکړي. نورم بعد یې نه موږ راځوستې ولس ملاتړ په جلال آباد کې یو شی اوس وایم چې د افغانستان خلک واوري. د موږ خوندو مندو ته موږ ویل چې تاسو مری ووځئ، موږ تیاری هلیکوپټر ورته برابر کړی، دوی راوباسو کابل ته یا نور ولایتو ته. دوی ویل چې تاسو چې دلته شهیدان کیږئ تاسو مری، موږ تاسو نه خینه یو، تاسو نه موږ مرګ خدای مخکې کی، خدای دې لومبای کی راولت. د موږ ملګرو عبدالمبین مبین د موږ ملګرو د مسولیت سره کور په کور غلې ورسی آسان خر دا به بار کړی و سه کراچی غانه به بار کړی و کور په کور باندې موږ ورته غلې رسولې د جنگ لري په وخت هم جنگو هم راکټ بارانو هم دا څوک نتل د پوسټو نه څوک نه تختدل هیڅ نه څوک دلیل اغنه سي لای شاهد نه سي ورکولای سي د تاسو د پلان کې پوسټینه سربازان دښمن ته تسلیم سول نه دي سوي او دا چې څومره دښمن را تسلیمې دي او بیا زر هغه موږ حساب کړی دی، بیا زر موږ ته راغلی دی او د ملي روغ جوړې د سیاست سره یو ځای شوی دی او موږ ملشی ورنه جوړې کړی دی. هغه علایده خبره وو. ډیر زیاته مننه او ډیر ښه ځوابونه. نو لکسګ به د سیاسي بحثونه نه ځي نو دغه د موږ شپږ سو تیاری او څلور نیم زره چاینا ټانک رباني برهان الدین رباني په نواز شریف د باندې په دې په هیڅ پرولل ورته ورې کړل او نواز شریف هر وخت په سنا کې دا یو غږ جګاو چې کما نور پاکستان ته خدمت کړی کنه مې دا کړی، دا خدمت هم کړی د افغانستان اردو مې ماته کړه او دوی ټول وسلې مې راوړې پاکستان. ډیره زیاته مننه جنرال صاحب. گیم دی د گیم نوم دی یو لدریو. په دې گیم کې زه تاسو نه درې پوښتنې کوم، هر پوښتنه مې درې آپشن لري، تاسو حق لري یو انتخاب کړئ. سمه ده. لومړی پوښتنه، هغه هیله که صلاحیت ولري غواړي چې پوره شي کومه یوه به وي؟ د سرتیرو معاش زیاتول، د عسکري خدمت بیا اعلانول، د تجهیزاتو اخیستل. د تجهیزاتو لرل دغه دا زما په اند باندې سمه ده. مننه. دومه، که دغه درې دندې تاسو ته پیشنهاد شي، تاسو به د خپل ځان لپاره کومه دنده غوره کوئ؟ وکالت کول، د یو پوځي اکاډمۍ مشري، که د یو ولایت د امنیت مشري په غاړه اخیستل. د پوځي اکاډمۍ مشري. مننه. درېمه پوښتنه، پوځي نه وبخې، د استخباراتي. زه د استخباراتو پروفیشنل یم، د پوځ نه یم. ها سمه ده. مننه. درېمه پوښتنه، د دغو درې ولسمشرانو کې مو د چا تګلاره خوښېده؟ ډاکټر صاحب نجیب الله، داود خان، حامد کرزی. تاون ډاکټر صاحب نجیب الله. نجیب الله. ښه، په دې ورځ زه یو پوښتنه تاسو نه کوم. تاسو د ډاکټر صاحب نجیب د حکومت نه ډېر ملاتړ کوي او خپل ملاتړ ورنه اعلانوي، آیا په دې موضوع باندې تاسو سره خلکو مخالفت کړی دی؟ که مخالفت کړی، تاسو ته چا اخطار درکړی یا ویلی دی چې تاسو ته زیان رسوم، یعنی تهدید تاسو ته کړی یا څنګه؟ د شهید رهبر ډاکټر صاحب نجیب الله په ملګرتیا زه همیشه ویاړم، په خپلوي ویاړم، د وینې په شراکت ویاړم او ځای ته به نه راټیټومه وینې ته. هغه د افغانستان د ټول افغانستان ملي رهبر و، هغه د سیمې په کچه رهبر ده، هغه د نړۍ په کچه اوس پیژندل سوی رهبر ده. نو زه صرف د هغه په ملګرتیا ویاړم چې ما ملګری و، د هغه د ایډیولوژیک ملګری وم، د هغه فکري ملګری وم. زه یې ګوند ته راوستلم، په ګوند کې وروزلم، تربیه یې کړلم، کتابونه یې راکول او بالاخره کله چې د خاد رئیس اولین کس سره وغځوم او زه د شمال زون مکمل د زون د خاد رئیس کړلم او په ما یې ډېره لورینه لرله، ډېره زیاته بې حده. او همیشه یې زه تعقیب کړی یم، همیشه یې زه کنټرول کړی یم، همیشه یې حتی د ما کورنۍ که ما کله د ته اول ورغلی چې دی لږ په کور کې سختي کوي،
یا مړی کم ده یا یا کوم بل موضوع ده یا کوم بل موضوع ده نو به زه نصیحت راته کړی او کله چې ما واده کاوه د واده کې یو 15000 افغانۍ د خپل معاش نه کومک را سره کړی نو دغه موږ د دوه ملګرتیا وه دا موږ او بل زه ډېر ښه رهبرې کولم همیشه یې رهبرې کړی یم همیشه یې نقد کړی انتقاد راباندې کړی دی مثلا یو وارې ما یو شی لیکلی و په دری باندې تی تلیفون را تو کو وای دغه ګلابي درې تا ده ګلابي درې د ګلابي درې تا ده مال و صاحب ده ما ده خدای د خوار نه ک سمې کله ګل ډیره زیاته مننه او زمونږ خبرې او بسونه د دوام لري خو اوس بلار شو لنډې دمې ته بعد مینم به سند بیا هم خیر اغلاس جنرال صاحب ما سره نن په خبرونه کې میلمه دی نو حشمت جان هم مصروف دی نو به کوم چې بامیه چیرې ورسول شه مات جان بامیه چیرې بامیه هم چمتو ده دم ور کړې دم ور کوم تر هغه چې گیم خلاصيږي یا خبرونه خلاصيږي نو هم چمتو کی زم ان شاء الله کوشش کوم چې زره دته چمتو ایس ته کوشش وکړه سا کوشش به کی بامیه خراب نه خه جنرال صاحب تاسو شمال کې لذینو خلکو سره سخت فکری مخالفت لري او بیا تل یې سیده مو خلکو سره مو خپلوي هم کړي دلیل یې څه دی دواړه کار څنګه شوي دي دا راته وایي دا د شکیږي زه تعصب نه لرم اختیار ته وایم که زه ولې افغان ملتای نه یم ولې په هغه وخت کې شولې نه سولم ولې غلطه ستامین نه سو یو بل شی نه سولم سره کې تعصبونه بوی راځي زه ولې د افغانستان د خلق دیموکراتیک ګوند غړی سوم ځکه ما سره تعصب نه بیا پیغه کې ما خلقی نه سولم زه په غډیر پښتو بازی کې ځکه پرچمای سولم ډاکټر صاحب سره دغه رهبری لاندې د خیبر صاحب د رهبری لاندې د ملګری نور او د کارمل صاحب د رهبری لاندې دغه لار خوخه کړه بیا د وطن ګوند غړی سوم د وطن ګوند کې قطعا تعصب جای نه لري کنجایش نه لري بیرته نه خلقای سومنه پرچمای سولم مغه د وطن په ګوند باندې ټینګ ولاړم د شهید رهبر دغه لار تعقیبوم دا دیو بل دا کوم سما واده کړی دا د ما مور خوخه کړو دا وړکی یو د رسکلن جلکی و ما مور کمیس ډیر لوی و ډیر وخت کمیس و هغه و اداره کوي من زما مسای و سره ویلې دا نه منځل کیږي دا موږ دا ګند ترشکو دا خلی و دا ټول شکو دا لایده ګدو دا بیا پاکو او دا نور کمیس بیا ایستا چې بیا بل کمیس دته ګندو غیر تو نه زمینځم بیا یو ورته وی منځ بیرته راوې دا د سخلو منځ وای دا مې ټوټي ټوټي کار ټوټه مې جدا و منځله بیرته مې وټو کړل او مې ګندله بخې مې پتیره کړو دا کمیس د مامور ورغله د دوی کور ته وای دا جلکی مکتره کوي وای شات وای د ما د زویت علاقدار زو هغه وخت علاقداري بټی کوټ او شرستان راغلی وزارت داخله کې ویلې مړ هم نظر کو په بد اوره دی ورته ویلې مامور تو پنچا ګرځواله او تو پنچا کې یو شین د سمال کې به ترلې و دا په کاش کې خو اته تو پنچا راخسته او د شپه ګډه زې کړي دی په کور کې ورتلې او تاسو بیا پختنه وکړي د خبره دا ته موږ سوا دې دې موږ سوا خلاص بیا دغه نه ګوره د ارلس کلنۍ نه تر اتلس کلنۍ پورې 15 کاله ما انتظار وباس ایراد کې خاروال سوم هلته ته څه فکر کوې زه کم څومره خلک به پیدا شوي چې زه واده ورسره وکړم ومې نه شوی کړی یو په دروغو مې ګوته تړلې وه چې زه نامزاد یم ټول ته به مې د خور او د لور خطاب کوو نو نه کېدم بلاخره سې په 95 کال کې مزار کې رئیس ته خادم او هغلته په قوس میاس کې په حمل کې لاړم قوس میاس کې اله برابر سو چې دوی ته دوی نارا کوله نخری کوله اخر ډاکټر اخر هم دی وکړه اخر ډاکټر صاحب نجیب راتویل وای کی رښتیا دغه کی دغه پنشری مالو وای بس سید پلانای ولګا یو څه کسو دی احمد شاه مسعود خور می مور ولګل هغه دی او چار مګدی وملګری کاټو هغه مور ټول ورل بیا کوزده وکړه درې مور زم وادوک درې مور ز ولې د ما د خسر ټول جایداد ضبط ک پنشیر کی ونی ورنو ویل توتو ونی کور ورنه پوسټه جوړک
دوی مجبور سوال سزدر دا وادره که زی بلا لانجه جوڑه نشه بلا لانجه جوڑه نشه خواه نو داغه وستی مکر دقه دو سر مینه لرو دقه قوم سر دقه ولست سر اگر طول زخ پل خسر خیل بولم او رابانی گران دی خاینی نه نخه خلق نو دقه ولسونو سر دی ما تعصب ولا پی اگر دا دوی خپل دا سانگیری دوی دا انگیری دوی دی پختو پختنوالی سر مخالف دی او به موږ بد لګېږي څوک د پښتون ولې مخالف څوک چې خراساني کېږي څوک چې افغانیت نه مني او ملي وحدت نه مني ملت نه مني ملت او په ملت باندې رشخند وي ملنډې وي او وطن هلته په درام لاړ سي بدخشان کې وایي نن د بدخشان د افغانستان نه جدا سته دا خراسان دا ورسره ومنم ما ته وایي ته ولې جدي کېږي تاسو سوال کوم ولی جدی که نوستی دار پا خیال که رازی به تصور که رازی نو قار رازی غصه رازی زست کامسی وستم پا مغا جنگ کم او توپک راسته دو جنگ دو زکر دو خلی جنگ دو قلم جنگ دا سیوی کل با قلم تیزه کل با خلی تونده کل با زب تیره داشت خو نکی گنو بحثو که تاسو زیاد جدی که گیم پا بعضی خبرو بنده نو کل هم دست لفظی شکر خو که گیم وار مکړه ده کنه نه نه فضل ده خدای هغه می ډیر ملګری د غزل فقار د حزب اسلامي والا هغه سی با سره ناس یاول کړه ته وایي ګوره زنده په تاله کېږم نه به ته په ما لګېږي کمپرومایز سره کوم ځین نور سره سی هغه م راته وایي سوروره کوم یو زره در باندې تعرض وکړ یا می یاد کړلې یا می ویلې سی کمونستان یا می بل څه ویلې زبر اپریکا خووش کو تم لګې احتیاط کو نو خوړخ چمتو دی او ان شاء الله چمتو دی وقفه ونی سکنه زرمه خا زو لنده دمه تا بعد دمه نه بهتره گرس خیر اغلاس سپوږمۍ پروګرام دی او جنرال صاحب ما سره په خبرونه کې دی جنرال صاحب سره به اوس یو ګیم ولوبو څنګه یاست ګیم سره مهرباني راځئ تاسو مهرباني وکړئ جنرال صاحب دلته تاسو راځئ ودرېږئ دلته ودرېږئ جنرال صاحب به تر کې ته بلګه خو صدر ښه صحیح ده صحیح راځئ مهرباني وکړئ دلته ودرېږئ جنرال صاحب دا ګیم دی د ګیم نوم دی چی ده وړاو وړیا پر د ګیم نوم دی وړیا پر په دې کې هاش مجاز زمانم ذهني پوښتنه کې تاسو مم ذهني پوښتنه کې که چیرې تاسو کوم پوښتنه ته ځواب ور نه کړ تاسو باید په بدل کې یو ګلاس جوس وڅکئ هم دسه مام که ځواب ور نه کړ نو مجبور یم چې زمي یو ګلاس زبر نو ټول جواب نه درکوم ټول زوخره تاسو ته نو زه کې کار نه لرم انوز ما ته خبره زبر فکر برنده شمه ښه مهرباني وکړئ مجاز سوالونه خو ډیره ده په دری کې سوال وکم که پښتو کې سوال په دری کې په چینایي ژبه کې وکړ انوز بکای چینایي ژبه باندې زده کړه ایمو چینایي ژبه زده زده او وکړه مهرباني اولین مکتب کدام مکتب بود که در کابل یا در افغانستان ساخته شد اولین مکتب که در افغانستان ساخته شد کدام مکتب بود کابل کې زبو و مس حبیبیه مکتب حبیبیا دقیقاً بله دقیقاً دقیقاً ضرورت با جوس نیست دیگه جوس یک پیاله شی تر بیار طرف خود باز دیگه شمه مانم خیر وقت رو که یک شانوز مانده که بلا پختنه قبل پختن استانه ده آقا سه شایده چه مخ پر کی کاری خو اندیاره نده موبایل سر رقم کاری کامرا سلفی نه اوبه اوبه جنرال سمرا والا خو جنرال سے درته وویل نه جوس خو نه سمون خو زاپ شو خ ښه ده جنرال صاحب هغه څه شایده چې د ځینو انسانانو په فطرت کې وي هغه څه شایده چې ځینو انسانانو په فطرت کې ده د ځینو کې ټولو نه د ځینو لکه په فرشته فطرت کې ستاسو په بسر کې فطرت کې ستاسو زما او ستاسو په فطرت کې نشته او زما په فطرت کې نشته ده د ما په شته وي د مو سر په سر کې شته عموما به میشد عموما طول یو یو ولری زین زین کسان کی نی یا زین کسان کی لری ډیر وی ډیر وی بو تاسو یو شایبه د فرام چی شي زه خوام سمینا به مینا نا مینا خو نټول ټول په ځل کې ده دونو کې نست دونو کې نفرت ده کرک او ولدا فرشتہ کی ښه سیدا فرد دیر ده دا چې دا جنرال صاحب دا
هرس ده هرس هرس ده وو چه زینو کیستا زینه کی بیارس نشته هرس تو لو کیستا تو ما تو وخی زار سای زره کی هرس نه مثلا د اولاد هرس بله مثلا لکه مینه غنده ده چه شتا زینو شانه تا شتا زین شانه نشته پیسې دی ولری خزون دی ولری وو دقیق ده خبر ده بله بل بخ جان را سب جوس وڅکی کنه نه او پر شجان اخری سوال ستانه دا غسه شیدا چې اخیستل ار انسان ته اتمید خود د ژوند تر پایا لیدلې نشي کفن نه کفن نه ولې لیدلې نشي هر کله لیدلې شي خوب خوب لیدلې شي ښه جوس کوم جوس لیدلې شي او اکسیجن دا چې لیدلې نشي هي سوک لیدلې نشي افرین خوب جنرال صاحب مهرباني وکي تاسو مهرباني جوس هم واخلي راځي جوس هم سره وي سره جنرال صاحب ها پښما جان ته به داسې وکي چې خوړ ته ير کې ته پور بزیدو پښتنه وکم ها ها جنرال صاحب شي داسې ورته زه راځم نه راځي ورته زه مر راځي ها به تر کېد شاله ده شي داسې ورته موږ وړو دومره دومره دې باندې خبرې کولې سورتو از رازا نرازی سورتو از مراز رازی رازی چی شده؟ شندی دی شندی خا جنرال صاحب مراز این راغلی او ده خبر ده خا جنرال صاحب ده برای تو وی چه تاسو خو ده حکمتیار سره مخالفت درلودو فکری مخالفت ما درلودو نو کله چې هغوی سوله وکړل بیا تاسو کور ته ورغلی د تبریکی لپاره دلیل یې څه و دا حکمتیار صاحب کله چې اوازه شوه چې راځي سولې ته ما نه پوښتنه وسوله چې حکمتیار صاحب سره سوله کېږي مال د سولې په خاطر که څوک تفکر وکړي یو ساعت تفکر د اویا کلو عبادت نه بهتر ده یو تفکر او تعمق نو دا خلاصه کوي چې یو څوک قدمونه واخلي سولې پر راځي که چېرته حکمتیار صاحب په واقعي معنا سولې ته راځي راشي او زه خبر سم زه به میدان هوایي ته ورسم د استقبال ته زه د سولې ځکه دا د ما د شهید رهبر ارمان و چې سوله وسي او هغه هم د چا سره د حکمتیار صاحب سره او د نورو مخالفینو نو کله چې راغی زه دعوت کړم زه د کور ته میلمه کړم چې سهار لس بجې ما ټولو ملګرو ته ولیکل چې زه ورسم که ورنسم شپږ سوه ملګرو ماته کمنټونه راکړل وای ورسم په هغه سولې چې موږ غوښتله ډاکټر صاحب نجیب الله غوښتله او موږ یې اوس هم غواړو همغه سولې ته زه اوس هم وفادار یم د طالبانو سره د ټولو مخالفینو سره ځکه سوله د موږ ارمان ده مننه سلامت اوسئ ډېره زیاته مننه نو ډوډۍ هم چمتو ده شکر مهرباني ډېره مهرباني مزهدار مزهداره مړۍ ده مزهداره ده ډېره مزهده تاسو خو لا نوس خوند نه دی کتلی یو وره خوند وګورئ بیا ووایئ قوارې نه معلومېږي داسې بامیان کور کې هم پخېږي خو شاید خوند فرق وکړي یو وره بیا هم خوند وګورئ او لیدونکو ته ووایئ چې څنګه چمتو شوی ده مهرباني ډیر مزه دار ده ډیر زیات شکر بسیار ممنون ها جنرال صاحب نوش جان خوړمو او ډیر زیات مننه چې خبرونه تر اغلې هله چې خبرونه تاسو ته خوشاله تیر شي وي هله چې ځینی خبرې په خبرونه کې شي وي ډیر مهرباني سلامات سي مننه حشمه جان ته نن مننه چې ډیر ډیر تشکر کوم پړې چم ته ډیر زیات شکر زنده بشین خوش آمد انصاف نه نه بسیار مزه دار تشکر مننه شمه جان لطان او بسر کې تانه مننه چې خبرونه کوي درنوم لیدون کول تاسو نه نړۍ مننه چې تر دې دمه زمونږ سره وي او زمونږ د خبرونه سره پاتې شوی اسي نو د میلما سره د جنرال صاحب سره مو په خاطراتو خبرې وکړلې په ژوند باندې مې په نظام باندې خبرې وکړلې نو هیله چې خبرونه تاسو لیدلې وي تر پای شي پورې که تاسو خبرونه نه لیدلې کولای شي یوټیوب ته لاړ شي او یوټیوب کې هم زموږ خبرونه وګورئ او په فیسبوک کې د سپوږمۍ پیج لایک کړئ زموږ د خبرونو پروموګان هلته نشریږي تاسو کولای شئ زموږ د خبرونو د نشر ټایم چې د هغې په اړه معلومات ترلاسه کړئ او همداسې انسټاګرام کې هم کولای شئ زموږ د خبرونو په اړه معلومات ترلاسه کړئ تر بلې خبرونې چې بیا هم زه فرشته عالمي ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم تاسو په لوی الله سپارم د الله امان لا لدلمو مننه